یو بزرگ تیرے دے پلار دغا سے تقریر لگیا ما غندیو گناہگار چی گوری مجمع دیر خدا خلق دیر خناستے لیکن پاس نہ پی رحمت نوری سوچو کچھ دا چل سدے چر تا چی دا خدا ذکر کی گلتا رحمت وری التا دا رحمت ملیکی را جا اغا مجلس نے گیر چا پیر گیرا چولی دمر صف کی راغلی چی تا اسمان پوری صفونا رسید لی تاسو خیال را دل تا دا چل نشتا کور تا ورا غی دروازہ کی ادرے دا غا سڑی خزا رالا پیسے ورکی وی نالم اوڑے روڑ وی نالم روٹائے نالم بی بی او تپوس کم روائے ویستا دے دے میرے چا عمل دے وی زم ملنگ سڑے چا عملو نا چا تپوس کے وی نا تراغی بزم ناو دے ورکی بولاری چا سو دے حل نہیں گئے وی چا نزدے وی نا وی دے چا ماس خطان راشی دا جلوگری ہو کی او ماس خطان راشی نو ما ورطا دا شراب و گلاس تیار کری نو ما تا وی چرا اوڑا خدای غفور الرحیم دے عفا بہو کی وی آ گلاس اس کی او آغا باجا پراتا دا بیا آ باجا روال او ما دا سر گورا رانے کٹ کرے دے وی اختیر علا دا خزا چے سر کٹ کی نو دا دا باجی والا خزای دا سڑی خزا چی سر نکٹ کئی تا پوئے گے پا خبر پا صدر کی ہیر سکٹنگ ورطا وی دا دا خزو خزی ام سر جوڑی پا خاص صدر صدر خزی دا چا پا خزا چی پردی علکان لاسونا وی دا نئی پا دکان کیا اے شرمی دلیا قوم دین ام تاسو دا تصور کوئی چی دا خلق با سم شی چا دا خوب ام گورے چا چی پا افتا کی یوزل خزا سر جوڑو لو تا صدر تزی نوی سر ران دا کرے دے بیا دے باجا گا گئی او زور تا گڑے گا تولش پا وی خواب وی زمان یو سوال جواب بہو کی وی بلکل وی دے چی راشی دش پی او تور تا گلاس رالے او دے وی چی خدای غفور الرحیم دے نو تور تا ہوا ہے چی غفور الرحیم خدای خدا ندی او ردلی چی خدای قہار او جبارم بس دم را ورتا ہوئے چی بیگال را گئے راوالا خدای غفور الرحیم دے خدای ورتا داو چی داوی گلاس پا دی ازمک اونیش او توبہ یونیس چی واقعی دا قہر طرف تا زمان سوچ نو تخو نن پا مال کے دولت کے خوراک کے عائش کے دا سی مستی چی خدای در نحیر دام قرآن ویلی دی چی فلم ما نسو ما ذکرو بی فتحنا علیہم ابواب کل شئی سوک چی ما ہیر کی در قسم نعمتون دروازے پر اپرانی سن حتی اذا فرحو بما اوتو چی دا مات سور کری جی دے پا کہ خورنا نوزی اخذناہم بغتتا فائزاہم مبلسون ناگہان ہے رہونی سم مرمیگ والا مات کم بیاریانی اگا خزا چا پا شان جوڑ کرے سری ابیا دا سی را شکی دا سی را شکی دا اختر را شکی پس مکہ چکنے لگی چی دا چوو چوو شو دا تا خلی دلی نہیں دا دنیا کورو نمونے لگا پا دی پاکستان کے خلویا تجربہ زمان ہوشوا دا سی سرے زمان مخ کے روچت لارو اسمان تاو خطو لکہ دا دجال ہندی دنیا بے پناہ ور پسیوا اسمان نرولتا پا دی ازمک روش تو بسمہ بسمہ کو نمو نشانے والا ورک اس تاس تجربہ ندش اکم شے دا غرور دے چھ تب پہ ناس کے منٹ کے با دی کور رانش بچی دی دا غرور دی جواب براشی چراشا بچے دی تکا تکا پس سرک پرو خزیلہ با دی جواب راشی چراشا میرے دی تکا تکا پس سرک پرو غار غار پرو کم شے دا غرور دے چھتا سو با پی ناس کوا دا غرور یو دا خدای ذات دے باس بلملا چوکشتا چابوی چھ زم چشے ما مونگا چشے مونگ دا بنگلو باریو بنگلی والے باری خیو یو سڑی والالتا اور کہ ترور دا سدی وی بچیا کیاو لاتا دے بلا ور ایس مونگو ایس نیشت زیادہ دوائی دکان کے ناس نیمہ دا سی پروانی چی بے گور مصر تڑلے سادر پوری کے زان نتاو کڑی یہ دینیش کلا پا بین سملی کلا دلنم ایس دے اور کداغا دے زور ما خوبا یعنی کم طرف تے چی ما پی تاسو کتلی نیے کم طرف تے
دیو سرخوگی نئے دیو تبی نئے دیو تیلے نئے نو دا غرور و دا ناز در کلا چشے نو زما عزیزانو سا زمانا پسا بزرگ بیا پالار راغے چراغے چگوری دے لگیا دے تقریر کئی اور رحمت پہ وئی تلاڑو تپو سے کچھ بی بی چنگا چلو وے بس اگا داوے ما ورطا داوے آگے چھ توبہ کری بیا دا کار نہ دیکھ نو عزیزانو اسم ستلی راغلی ندی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اتائب من الذنب کما لا ذنب له توبہ استن کے دے گناہ نہ داس دے لکہ چھ دا گناہ دو چری کری نو پہ اخلاص ہوا ہے خدای زمون دے دار قسم گناہ نہ توبہ یا اللہ مون لا وس مرا کوا د خپل نا فرمانے دا پیغمبر دے اتباع توفیق را کا دا مخکد خالص کافر و بیانو انشاءاللہ اندب دا منافقین و بیانی واخر دعوانا قربان دا علماء حضرت ثانی رحمت اللہ علیہ نے کیچے دا خسد عقل نبار خبر میں اللہ چی ہو گواری گناہ پا نیکی نشی بدلو لے دس خبر ہے اللہ چی ہو گواری گناہ پا نیکی نشی بدلو کار ہے سرزر کول دا خدای کار دے کولش یو رون سڑے و خیر گختر یو بادشاہ پہ پیش سے حفظت سکار کے وی جیز قرآن حفظی ما خیر گوار راوینی و کوٹا کیوا چو وی جیز قرآن حفظ تنگا خیر گوار کانے ورطا کی خو وی سبا پورے دے کدا کانے سرزر کڑی نیو نو سبا با دے پانسی کوم حفظ ما سخوتن سوچ کرے گا چھ ما سر نور چھ دی سیوا دا قرآن نا و قرآن شروع کو پلے کانی چفکا کشیوی شیوی کنی پانسی خوش دے الف لام میم نے شروع کرے دا سار بانگونا چھ کہ من الجنت و الناس تاورا سے پا کانی چفکوز دے اور تناس دے بادشاہ سار ورہ گئے چھ گوری کانے تک سور دس روز رو غنڈار افراد دے ویسے سیب سے چل دے ہوکو ویسے سیب تول اشپکی میں دے قرآن ختم ہوکو پی چفکڑے میں دے خبر نیمہ چار شیطی جوڑی زخو رند منیوی دے ویسے سیب سر زر شوی دی تا سر دے قرآن گن دے خزانشتا کم بختا تب یا خیر والے غوار پا یو نظر پیاو چف کانے سرزر کے دل دا صدا عقل نبار خبر پیاو نظر اوی در فشانی نے تیرے قطرے سے دریا کر دیا در فشانی نے تیرے قطرے سے دریا کر دیا کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے یوں نظر ابشیر آگے تک طور پہ بدا ورز دیر پہ بدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی تے ورشا او بو پیدا دغر ناغا غارے او چینہ دے او ابشی پہ ولار دے تک طور دیر پہ بدا ورز مشک ور سرد حضرت علی ور تیل دا مشک مال راکا رسول اللہ او بو گختی دی اسے در تبیار ورم اگر ور تیل ندر کو ویل راکا ویل ندر کو مشک تے واپس تو حضرت علی گوندے زور پچا کے مشک راوڑو پیغمبر علیہ السلام وی جی چانا میں پزور راوستے دے داوبا استعمال کی چی بیا وارو چی بیا وارو آبشی ورتی داوبا تا چالا وڑے ورتا وی پس بدو گفتند میں خانن تو را رضا تام غواری چا چالا میں اوبا وڑے وی پس بدو گفتند میں خانن تو را ای طرف فخر البشر خیر الورا آد دوارو جانو سردار آد کائنات سردار فخر الورا دے غواری احب شورت وی من ندانن کیستو مار من ہوا چوک دے حضرت علی ورطا بیا ہوئی چی سیدو سرور محمد نور جان سیدو سرور محمد نور جان بہتر و مہتر شفیع مجرمان سیدو سرور محمد نور جان
هغه سردار د کونین ا فخر د کائنات ادي وای چراغ ور رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې دا سولی ده بس مخه سره وې چې لا اله الا الله ا بشخ فطری تور ډیر زیات تور پیغمبر علیه السلام ورته دې فرش چې لیزدې ورته راغی نو هغه حبشي ځان ته غاړې ایسته او خپل عبا یې پرې داسې د پاسه واچول خو چې یو ساعت یې سینې سره لګولی او لګولی او چې عبا یې ترې لرې کړه هغه تور حبشي بیا د څوارلسمې سپوږمۍ غوندې چمکېده یو بزرګ وایي بے رنګیانو بے ڈھنګیانو بے رنګیانو بے ڈھنګیانو ایک نال نظر دے رنگ جانا جڑ راتو سونا لنگ جانا فطری طور پیاو گاڑی و تو سر سور لسم اس پگ میں ہونے ولی اگا ہستی کہ دا پاور ولی بنی چی پکم الار با رسول اللہ تیر شد دری اللہ و رضی باغ الار نا خوش محیط لا بلکہ عجیب در تو ہے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرش دا عقل نا بار بارو کم زے کی بچی حضور علیہ السلام قضاء حاجتو کو دی فارغ دو سر اب از مکی لان دینا دا فلش کار کولو اب از مکی ختم کر پر ٹولا زندگی کی دا حضور قضاء حاجت چالی دلے نو نو اغا شان چی دا چا انتخاب خدای کرے و زان سر دا کیناستو دا پارا دا چا انتخاب خدای کرے و زان تا اسمانونو تا دا بوتلو دا پارا کی دا قوت دا خدا عقل نہ بار خبر نہ زما عزیزانو ارض میں دا واسی او سڑی سرم یہ اور دی خبر کولے دا غ خزا دے را تو را دا نا غریب ورتا دا پوڈر موڈر ډیر زیات راوڑی نو دا تور خزی لازم نتیجہ دا دے چھ شونډیم توری ناغا پوڈر او دا سرخی مرخی ما تے ای چیر داس چل دے مولانا سے چھ تو شے سپینول دا چرتا جلسہ کی ما دا خبرہ کڑی وانو آغا اور ادری وی تو شے سنگ سپین شے مال تا پیمانے وائے کہ ستا خضا دا شپی چنگئی و سار چنگئی وی دیسا مطلب مائدہ پوڈر موڈر چکڑی تا ازان سر روانا کڑی سما میمہ دیتی جوڑا کڑی نو کتا دا باڑی او دا لنڈی کو تل پا پوڈر ہو تو ری خرینا میمہ جوڑا کڑی دا داخو کولے شی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گوندے ہستیا بشین سپین اس پگبینی چی جوڑا ویل اس میں ہم انا لمخ کے مزہ اور پسے لگستا خریتا دی پوڈر مگی تو را خدا چی پوڈر مگی سما لکا خریتا دی اوڑا مگی لی اور اب بیلا خبر دا شرمی دلے قوم دے پیس نے شرمی دا شرمی دلی دا پیس نے شرمی خزی دا پارا ہر زینت جائز دے او پکور کے دننا وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ قرآن کے خدا پاک کہتے ہیں وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ خَزِ بَخْبَلْ زِينَتْ خَبَلْ مَحَاسِن دَا نَخْكَارَكَي إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ مگر خَبَلُ مَرُونُ تَبِعَ اَخْكَارَكَي فَكُورْ كِ دَنَنَا بَدِ زَانْ خَيْسْتَكِلِي چی میرے در تو گوری او خوشحال شی دا پکور کے دننا جارو کخا میتر ای او چی بار زینو میرے تیارا کی نور سڑو تا خودو دا پارا وی دا سی دا ٹاک دلگانو سر بس چلی تا قرآن ویری دی نما دا کور کتاب ننے چی بار روزی چنگئی او پکور کے چنگئی او قرآن ویری دی چی ولا یبدین زینتا ہن الا لبعولتہن موجودہ حکومت وزیران صدر پاکستان دیم خزو تا جلسے کئی خزو تا خطابونا کئی دا خزو پا کالی جنو کے انعامات تقسیمائی دا حیات تے ورطا ہوئی پا دے کالی جنو کے دے خزو تا کنا چہ دا بارم سنگ ازان جور کرے دے پا کورونو کی سنگے زکر جی دوی خوشریت راولی کنا اسلام راولی مذہب راولی دین راولی دا دے خزو تا ہوئی کنا نن خو قرآن ناغا شہ جور دے لکہ دی یہودو کتاب چھے کما خبرہ بچے دوئی پا مفاد کے وا آب اے منلا او چھے کما با دوئی پا مفاد کے نوا نو آب اے نمنلا نو اللہ ورطاوی چھے اتامرون الناس بالبر
وتنسون انفسكم وانتم تتلون الكتاب افلا تعقلون افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض وبدبختو فبعض كتاب ایمان روڑے او کافر کی گئی فبعض بعض نور خلق توائے جدا کتاب خلے پخپلا پہ عمل نہ کوائے نازیزانو ہر کلا چھو زمونگ دا ملک دا تبائے باعث چھ دا پاکستان خزی بھئی خزی بھئی بل چوک نیش سمرہ بی دینائی چھ پدے ملک او گو رہی منبع خزی نیڑا چھ سمرہ آرام توبون اختیارائی سبب خزر نیڑا دا ذکر پور کی گی سبب خزر خزر نپری آرام ہوتا ہے مالا کہ خزر ور طویلے وے چھ نہارا بناستے ہیں کہ مالا با آرام نہ رہو رہے اوگی او تجھے بناستے ہیں مالا با آرام نہ رہو جب مجال دے چھ میرا آرام تو میرے چھ دکو رہو جی اپلانے شہم نشتا دروازی تر خبر ہو رہا اپلانے شہم نشتا دے اس داسم نشوے لے چھ پیسی نشتا کوئی چھ پیسی نشتا ہوئی سنڈاوم رکھا چھ پیدا کوا کنا زلا رشم مزدوری ہوکا تب ایروڑی ہو سبا ناس ہے سبا بھی خزر اس با دا ایوب علیہ السلام ہو دے خزر سوک پیدا کئی ایوب علیہ السلام اتل اسکالا پکٹ کے پروت بیمار او دا بتلاو مزدوری بے کولا اب ایروڑاو نیمی پیسی بے داغد سر صدقہ خیرات کولاو نیمی دے دل پریزانہ برابر یا ورز ورطا خبرہ پا غصہ شو ویل خزی چیز جور شم واللہ کدی پریدم چی سل درے بی نئی وحلی چی دیت سواق کی جور شا وی یا اللہ دی خزی نخو ما قسم خورلے اللہ ورطا چلو خودو چی دا خزا خودو والو ندا یوبا و سل نری نری دکی راغون کا سل اوی ترا او پا نرو دکو یاو ٹک دیل دا سی ورکا بس قسم نبم پاک شی و دا بخوگم دی خدای والا دا چلو خودو خزی خدا ہے اس آگا خزی با منکم سے نہ کرے بارہ لگیزان و عرض میں داؤ چی روجا دا دلنہ دا مشین رائے اور حالیں دا گناہون و زنگ چکم پاندرون خطلے وی اگا دیم یاشت عبادت سر اللہ تعالیٰ معاف روجا کے عزیزان و دعا دری سیزونہ دیر ضروری دا بعض علماء و مذہب دے چھ پا روجہ کی چا غیبتوں کن روجہ ماتش بعض علماء دے سی زمان مذہب دا دے چھ مات نشی خو بیلی غرکش روجہ مش خلولو دا پار عزیزانو دو سی دی یا با اودے یا با دا قرآن تلاوت کے یا با اللہ اللہ کے یا با وظیفہ پا تاشونو پا پچیسیانو پا بازارونو پا گپو پا دے با روجہ نمش خلائے ذکر چی دا عباسیات تی او عباسیات چی دی دا حرام دی ننائی زیکی جو سری مانا تا پوسو کچی جی نور خو خدا فضل لے کارونا خکو خدا گا گناہ کونو دا گیری پیدا چی مانا سخت اگو سرازی چی یا پلار روانی مو سکرانا تا پوسو کی او یا چرتا دا سی زیکی ناسم چا مناسبت نی او مسئلے تا پوسو کی نگو سرازی دیر سخت ذکر چی دا سڑی توبم من دا دین دم رسپکش ہے نا کہ تا نئی دکان کے بم لگیا ہے اور پا دکانوں با لگیا ہے اور دیکھے با چرتا جماعت تا احترام مد نظر لار شوال تا تپوس دانے تی ملاسب دا مسئلہ سنگا جا تیر شا ملاسب بج تیر شا کنی دا دا وقت پیس کئی موا چا دا سی پڑتا کی ملاسب دا مسئلہ ملاسب دا خزر ڈولائی لان دی را ملے دے پلار روان دی ملاسب دا مسئلہ سنگا جا اور دے پاکستان کی دا قسمہ خسکی چرگ بچی چی دی دا دیر دی دا اس چی مالدار شیر دی دا دی اندوانو لوخی بے انزل اندوانو بورائی بے اوچھا تولے خیال دیرہ گے دا دی اندوانو برطنمان چی دین چی پلا رضی اخپل چال تیر دے دا کارگا ہونے دا تیر دی تیر شو سنی توب تاکی نشتی پیسی خو خر سرن خرد پاسم چی دے دا پیسو خزانہ امبار کنو خرم سرے پاکستان کی دیر دا سی دی چھ خرونو باندے خدای پاک دولت امبار کرے دولت خبر دا وقار کوا خبر دا ضمیر کوا دولت اب بیلا خبر دا چھ دولت پسی دا خلق ایمانو نا خرسی کی لگیا رہے تا سو گو رہے تمہا دنیا نا بگیلی مرزان جوڑ شو پیسو دا پارا لارخ پل ضمیر دا پلارو دا نکم میشنو نا پریخوا
او پیسو د پاره خرچ پاکستان خداب شو پیسې ورکوا ارشې دل ترامداس کې مداري غوندي هغه به هر یو سیس په یو پیسې چاکورو مال په یو پیسې ته قسمت پوره غوندي به جوړې کړې به هر یو سیس په یو پیسې چاکورو مال پاکستان کې هر یو سیس په یو پیسې داسې خوځوا هر څه بدر پسې را روان نو خبره دادا چې ضمیر هم دنیا کې څه شي په لار رواني داسې روانو سره کې بادشاه چې رواني د بادشاهانو پروا مله داسې ځه ما متعلق ډېر خلق داسې وایي دا متکبر دی غرور دی پکې غرور ما کې پڅه دی زه څه د بادشاه یم چې ما کې غرور دی زه څه کروڑپتی یم چې ما کې غرور دی زه صاحب جایگیر یم چې ما کې غرور دی نه غرور راکې نشته والله العظیم کرا کې به غروری زه د سپو د خپوم خاورې والله چې زه ځان نه په من سپیم ښه ګڼم هغه سره به د خپل عمل حساب نه کېږي او ما سره به کېږي غرور نشته خو زه د قرآن او د حدیث دا نشه زما په دماغ کې داسې ده چې والله که په دې کوڅه ډبه یې ورکو والله زما د زندګۍ تاریخ دی تاریخ په دې صبح سرت کې تپوس وکړي چې زه څومره دنیا کې ګرځېدلی یم زه به چا د خان په درستخان روټۍ ته ناستې دلی یم کنه تاریخ دی اشنغر دی او که سوابی دی او که کواټ دی او که بنو دی او که ډیری دی او که ټانګ دی او که پاړه چنار دی دنیا کې تپوس وکړي زما ریکارډ دی چې چېرته لاړ شم د خوارو میلمه او د غریبو میلمه ما خدرته زما عقیده دا ده چې قرآن او حدیث نه لوی شان بل څه دی چې د چا به پې جوړېږي قرآن او حدیث نه لوی علم بل څه دی چې د چا به پې شان جوړېږي دا انګریزي خوان ځان ته پړې لیکې وي دا خو څوک جولاګان دي څوک ترکاڼان دي څوک کلالان دي څوک نداپان دي ته پوه شې انګریزي خو تیشاو اراو جارو دا شی دی روټۍ ګټل د اصل علم قرآن او حدیث اصل علم دا اوس مونږ چې کوم ملک پیدا یو بله خبره ده چې مونږ ته خلک جاهلان وي او دغه خلقو ته وایي چې پړې لیکې خلک یو نکاح مې تړلو نو داسې مخامخ ښځې ناستې دي مونږ سړی ناست یو هلته دبلی م غږي ما لکه دا څه کوئ بیړه م غرکه شي وایي چې څه دغه جاهلو کې خو نه یې ناست پړې لیکه خلکو کې ناستې معززو کې ناستې و ته خدای هم په شرمونو شرمو دا پړې لیکه خلک دا خبره مې بیا یو تقریر کې کړې وه چا د چا د لور واده و ما ته ویل زما د پلار م بی خوځه چې ته مې راوستې دا پړې نو زمونږ زمانه کې پړې لیکې هغې ته وایي چې عرصه آزاد زما عزیزانو سوچ کوای فکر کوای انجام ته ګورئ چې زمونږ انجام بڅی د پیغمبر د سوري لاندې اوسېدم به کارآمد نشي چې سو پورې د پیغمبر په خودلې لار باندې روان نشي ما په دې خبرو پوهېږئ د هغه په خودلې لار روان نشي په خدای قسم چې هغه سوري لاندې اوسېدم تا ته کارآمد نشي د پیغمبر سوري لاندې نو په غرونو کې اوسېده اویس قرنی نامه یې وه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وفات کېده نو خپله جبه مبارکه حضرت عمر ته ورکه وې په هغه غرونو کې یو سړی اوسېږي چېله یې ساتلې دي زما د مرګ نه رستو زما سلام ولا یو سو دا جبه ولا ورکه د وفات نه رستو حضرت عمر چې هلته لاړو سړی ولیدو چېله یې ساتلې دي او بس هلته اوسېږي اسلام علیکم وعلیکم خیر شه جی وی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا جبه را کړې ده او تا ته سلام ویلې هغه سترګو نه وخې راتوی شوې وی څنګه وښو وی وفات شو به داسې ولړزېدو را وغورځېدو وی ښا خو ما لا لیدلی هم نه و چې په اوښ کې شو عمر فاروق ته تپوس وکړو چې چل څه دی چې د پیغمبر د وفات په ټایم کې ته ورته یاد وې او ما ته یې وصیت وی وروره نور خبر نه په دې غره کې اوسېږم سمې ته چرې تلی هم نه رسول الله صلی الله علیه وسلم مې لیدلی هم نه دی د دې غره نه مې په ایمان راوړی دی د دې غره نه
وام اورید چا ز پچامین انداغه او غاخ په جنگ احد کې شهید شوه نو ما امبور راوغسته چې خا زما د ماشوکی به یو غاخ نه او زما بتول ثابتي نو غاخ می یو وستو وی بیا خیال راغی چې اس نه چی داغه پاس غاخ یو مالان دی وستو نو پاس نه می یو وستو وی بیا می خیال راغی چې اس نه داغه دای او ما دا وستو نو بیا می دا وستو خیر آخر دا چې فیصله می وکړه چې روره پته نه لګی چې داغه کم غاخ شهید شوه دی خراس خپل ټولو باسا چا به با پخپل پکې راشي نو دا خپل می وګوره ټول غاخونه می وسته چې زما د محبوب یو غاخ نه نو زما د ټول نه حضرت عمر پملا اوټه پوله مبارک شتا ته د عائشہ د دې عشق برکتو چې رسول الله په وفات په ټیم کې امتاد پاره د جوبه وصیت کړ زما عزیزانو درد دې ته یو سړی راغې حدیث واورې د چکان رسول الله صلی الله علیه وسلم یحب الضباء د پیغمبر به کدو سره ډیر امینه وې ښا وې په ما دې حرامي چې زبل شی او نخرم سیوا د کدو حضور علیہ السلام فرمائل چې دې سړی ته په ژوند زیره د جنت ورکړي قرآن کې راځي کنه قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله خدای سره مینا کول غواړي د پیغمبر تابعداري وکړي دا د خدای نو زما عزیزانو په نفس زبانی جمع خرچ باندې بکار نه کی زمون ملک زبانی جمع خرچ روان تاسو وګورئ او بیا اسلام سره خو ټول زبانی جمع خر مونږ ټول ایمانی درته وای زه مولا امام په منبر ولاړې ما وی واعظا چو جلوب محراب و منبر میں واعظا چو جلوب محراب و منبر میں کناد چون بخلوت میں روندہ کار دیگر میں کند ویدہ وائزان پا ممبرونو چناستی سیبا خندول او جرول کئی او جلوگر وی وچی خلوت خانو تلار شی بیادی تی خدای مخابر آوان